دا یو بل سوال دی چې یو کس په کور کې موجود دی او بیا هم دی په موبایل کې تلاوت کوي، قرآن موجود دی بیا هم په موبایل کې تلاوت کوي، نو څنګه صورت دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم دغه تلاوت بالکل جایز دی، هیڅ مسله پکې نشته. خو به هر حال کور کې د ښه سهولت ورته موجود دی، نو بیا پکار دا ده چې ښه ښکلی په بهترین انداز کې اودس وکړي او ښه په بهترینه طریقه سره پوره په ادب او احترام سره قرآن مجید ته کښېني او تلاوت وکړي. اوس دا صورت چې دی په موبایل کې تلاوت کوي، نو تلاوت کولی شي، ښه ثواب به ورته میلاوېږي، کوم چې د قرآن مجید د تلاوت اجرونه ثوابونه دي هغه ورته میلاوېږي. صحیح ده؟ هیڅ مسله پکې نشته، که په موبایل کې تلاوت کوي او که نه په قرآن مجید کې تلاوت کوي ثواب به ورته میلاوېږي. خو بهتره صورت دغه دی چې ښه پوره ښکلی په ادب احترام سره د قرآن مجید راواخلي او دغه قرآن مجید ته په ادب او احترام سره کښېني او د تلاوت کوي. صحیح شو جی؟ جزاک الله خیر.